الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى بتوفيق سراء لازمنا شبغم درستي بدي مباركة دوركي او باخرني درس كي منغا سورة الفاتحة تفسير كو او يو خبر التباتشي و جاغم تعلق ساتي لسورة الفاتحة سرا او اغم سلد آمين و او كلا چه سورة الفاتحة ختمشي نباغي بس آمين ولكي دا مستحب طريقة ده. او دا آمين مطلب ده چه يا الله دا دعاء قبولك دا آمين مطلب ده یو سلی دعا وغوختا او بیای آمینوی لکه دو چه دو پیری دعا وغوختا یو پر تا دعا وغوختا بیادیو یالا دغ دعا قبولکا نو آمین دا مستحب دیویل دا امام دا پارا دا مختدی دا پارا او کعام تلاوت که دی طول دا پارا في سورة الفاتحة هو بيبسي آمين واه داغين بعد سورة البقرة. سورة البقرة دا دير زياد فزايل لغلي بهدي سنوك بازو تبا يشاروك يو فزيلت سورة البقرة دالي چه پا دی که آغا آیت تے چه آغا پا قرآن پا آیتونو که عظیم آیت تے کم آیت تے آغا؟ آیت الکرسی دویم فضیلت دے دا دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چه لا تجعلو بیوتکم مقابر دخپلو کورون مقبری مجوڑا ہوئی ان شیطان ینفر من البیت الذي تقرأ فيه سورة البقرة شیطان دا آغی کورن تختی چپ آئی کی سوئے لکی سورة البقارا دلتا دو مسئلے پا دی حدیث کی آغی دا پارا خو منگا ہوئی اصل چی دا سورة بقاری فضیلت تی ثابت چی خو بلا اہم مسئلہ آغی دا شوا چی پا مقبرو کی قرآن نوئے لکی ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوئے چی دا کورن مقبری مجوڑا ہوئی مطلب جو مقبرہ کی قرآن نوی لگتا سوائے دویم مسئلہ سورة البقری اولنی آیتونا و آخرنی آیتونا دا قبر پا یو سر و پا بل سر بانی ویل چکل مڑے خخ کی دا بدعات تے قرآن و حدیث نین ثابت و دیو بارکی دو دری روایت تی سندن باتفاق المحدثین آگا کمزوری اور دقا صحیح روایت تھی چھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھے کورونا مقبری مجھوڑا ہوئی یعنی واضح شکن چھے مقبرو کی تلاوت نہیں کی ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مقبری تھی مجھوڑا ہوئی یہاں فائدہ دام رہو تھی چھے کور کے ہمیشہ پکر دے چھے قرآن تلاوت تھی ہوش حدیث اللہ برکت رہی جی اور پا دی صرف اکتفا مکو چھے پا موبیل کی دی لگا ولے لے ہو یا پا ٹیپ کی دی لگا ولے لے ہو دا برکت تا پارا جی بس اسی وی وایا حدیث اللہ سے برکت رہ جی اصل پا خپلے روالے ہوئے ہوئے میدی بازو پا موبیل کی لگا ہوئے پا ٹی وی کی بے لگا ہوئے ہم پا وقت کی لگا ہوئے چکلے پالتو ہوں تکی وقتی دا کور والا تی طول مسروب ہے نو پا وقت کی دا قرآن ہوئے یہ دا کور نوزی چرتا ندخل تنکہ دا قرآن ہوئے پا ٹی وی پا ٹیپ کا بیا باور ٹالکی دے باتیوزی دا قرآن نم دے بازو خلکہ اسی تو غجوڑا کلی
سیج بورډ باندې ساته چې د ګاډي اکسیډنټ نه کی غاړی ته اچو چې روغ شي او نظر کیږي نه د دکان په دیوال لیکي چې الله رزق کې برکت واچي او تلاوت په کور کې ټیپ کې لگاو چې کور کې برکت به ډیره پاره ساتلې نه وېم او نه پیزام پو کوم او نه چاته بیانو او نه په عمل کوم واسي ټوغه جوړه کړې بلته او فائده ذهن ترا لاغه ده چې نن سبا دې بازو قاریانو بازو علماو تلاوت ټیپ شوی دی وغه ته وي الرقیه الشرعیه ده دم دی نو که څوک بیماری وي په کور کې دا کیسټ دا لګوي دا تلاوت اور الله به تاخه کوي شرعاً دا صحیح نه دي دا نوي طریقه راوتل وجه د هغې دا ده چې دم خوشتی صحیح ده دم اچول شتي خو په هغې کې دا خبره په کار ده چې د دې سړي نیتي چې زه په ده باندې دم اچوم او دا خو کیسه ډک کو په کروڑو کسانو ته چې دی دغه روان دی وي دا دم د پاره دی اورې کور کې لګوا بچی دی اوري دا طریقه شرعاً صحیح نه ده لیکن چې په دم کې دا په کار چې نیت خوی کنه چې په دې سړي باندې دم اچو او دغه دمونه چې کوم نن سبا راوتی د بلوټوت ته دمونه دغه ته چې ناس په سعودي کې او د پاکستان نه باندې دم اچ او ته ناس په پاکستان کې او د سعودي نه باندې دم اچ ناس په افغانستان کې او د بنگلاديش نه باندې دم اچ دا بلوټوت والا دمونه دي نو څنګه چې د بلوټوت د موبایل نیوي راوتی نو دغه شان دا دم دوم نوی را وته او هر هغه شی چې نوی را وزي په دین کې نه غسی بدعت چې لري بد بنیا تي دم نوی کار دم ناروا کار دی او یو هغه دم دی او چا سره بوتلی سرونه تي لري کې دی په سپیکر کې چوپو کې هغه ته لاړ شي دم نوی طریقه د تجارت یو راوته پاکستان کې هغه تسبیح اوسره کړسای چې جوړ کړی اسوی نه خو دې کرس کرس چوف کرس کرس چوف او سم دنیا وته ولاړې خپل مرګري پیدا کړی دی نه چې تو ته ویل لکه څنګه یو مس خپل مرګري ته وځي کوي دا مې بیمار دی تر شي دی خو اوس له خوا کې ودری وې دا سره خروغ رمټ ته خو ګوري کنه هغه یو بس دې چې تسبیح دې کړسای ته وبس یو سره راوړي بیا وی دا پروت دی هغه وخت پورې نه شي پاسره چې څو پورې ما بیا هغه ذکر نه ویلې بیا یو دوه کړه سه تسپونه وباسي سړی ودري سره وي بس دی نو دا دمونه ممونه په شریعت کې په دې طریقې سره نشتی شریعت کې دم شتی چې هغه اذکار او دعاګانې چې په قرآن کې یا په حدیث کې یا یې معنی معلومه او عقیده د سړي دی چې شفا ورکوونکی څوک دی الله سبحانه وتعالى او باغزی باندې بلاس کې د کوم ځای تکلیف ته او که زنانې نو د زنانې مخ ته کته د زنانې په جسم باندې لاس لګول د پردي انسان د پر د حرام دي او دا یو غټه فتنه ده الله ته موږ ساتي دې فتنه کې چې څوک ورشي زه په ریال لري کوم او زه دمونه اچوم او زه دا کوم او دغه یو ورځ پسې زنانه راشي بل ورځ بیا راشي بل ورځ بیا راشي یو ورځ دې په فحاشۍ کې واقع شي او دا خلق د دې دمونو سره او د دې تعویذونو او د دې کوډو موډو سره دومره محبت کوي او چې صفا قران او حدیث وته بیانې چې اے مسلمانه دا سلیستا عزت خرابوي مال دې نه خوري دین دې نه خرابوي او کوم چې ولا هغه هر څه بیخ بنیاد وېستو هغه وخت وي دا دي حق پر رسول ما دي ځکه خو دې خوار زار ګرځي خوار زار ته خبرې چې سره سس دي دا دلیل ټول په دې باندې د حق سره ده د دشمنی ما خبر دغه دمونه ودري د دې خلکو کول چې دا خلکو وي دا مولا دا حق پر اسم الله ځکه خوار او زار ګرځي چې دې سي دغه ته کی چې سخاون ته کی جامع چې ولې هغه ټوکه ونه کی سخاون ته کی اوس لري بوګه پروت نو دا کوم مولا لري حق پر اسم عالم دی بل د دې خلکو د دې عالم په کار چې دوی ته ضرورت لري
وخت په وخت ته وایي چې زما دې شي ته ضرورت دی، دې روپو ته مې ضرورت دی، دې ته مې ضرورت دی. دا علم بیا حق نه بیانوي، او چې کوم عالم عوامو ته ضرورت نه لري دې حق بیانوي. چې حق بیانوي او دوی ته ضرورت نه لري، نو بیا دوی ګوره حق پرست نه دی که نه. لکه چې خاصه دلیل دی چې دا حق پرست نه دی، ته وایي چې ته اوس یو حدیث ذکر کوي یا آیت. ابولوز په نوي موټر کې ناست، دا دلیل دی په دې چې دا عالم په څه دی؟ په باطل دی. ځکه که دی په حق وویل ده سره به سیکل هم نه وي. څه دلیل دی چې پلانی مولوي صاحب په ناحقه دی؟ ته ورشي کور ته وي. څنګه کور دی دا هغه؟ دا چې حق پرست وی دی په جونګړه کې پروت. حاصل دا دی دی به اله حق پرست وی چې موږ ته یې لاس نیولی وی چې زه تاسو ته محتاج یم. والحمد لله ثم الحمد لله. ندي خلقو ته موږ دا حاجت لرو، او ندي الله دغه حالات راولي. والله سبحانه وتعالى دي ټول انسانان د انسانانو د محتاجين ساتي. نو د دې علماو د حق د پټولو یو وجه دا ده. ان شاء الله په تفسیر په تفصیلي درسونو کې مخکې به روانه شي، دا خبره روانه ده ان شاء الله. نورې وجه به تم ذکر کوم. یو وجه دا یاد ساتئ چې کله عالم محتاج وي خپلو عوامو ته، او په عوامو کې دا سوچ او فکر نه چې دی که محتاج دی، نو دا خو دنیاوي مسایل دي، ټول انسانان یو بل سره دا منډې وهي. خو د دې د لاسه خو په ده باندې خپله مرضي موږ نه کوو که نه، بل طرف ته عالم هم یرندو کوي که زه څه ووایم نو څه به وایي. نو الله سبحانه وتعالی دي زمونږ د علماو حفاظت وکړي، او زمونږ عوام دي الله سبحانه وتعالی په صحیح دین باندې پوه وکړي. څو فضایل دوا دریم فضیلت واور د ابو امامه رضی الله عنه حدیث ته په صحیح مسلم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي اقرا القران فانه ياتي يوم القيامه شفيعا لاصحابه. قران وايي ډېر، ځکه چې دا د قیامت پورې شفاعت کوي. اقراوا الزهراوين البقره وسوره ال عمران. او دا دو ستوري پلقیدونکي ستوري سورة البقره او سورة العمران دا ډېر ډېره وایي. فانهما تاتيان يوم القيامه كانهما غمامتان او غيايتان. د قیامت پر ورځ به دا راځي، او چا چې د دې تلاوت ډېر کړی او په دې ځان پوه کړی، په دې عمل کړی، نو د دواړو سورتونو به سوری جوړ کړی د وریځې په شکل. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې اقرأوا سورة البقره، سورة البقره بیا ډېر وایي. فإن أخذها بركة، په دې کې برکت. وتركها حسرة، چې څوک یې پرېږدي نو هغه بیا حسرتونه او ندامتونه کوي. ولا تستطيعها البطلة، او چې څوک دا سورت ډېر وایي د جادوګرانو په وس نه رسي. دا ډېر برکتي سورت ده، ډېر قیمتي سورت ده. څلورم فضیلت عبدالله بن مسعود رانه روایت ته امام حاکم راوړی، ان لكل شيء سنام وسنام القرآن سورة البقرة. رسول صلی الله علیه وسلم په هر شي کې اوچته قوبی، او د قرآن اوچته قوبا هغه کوم سورت ده؟ سورة البقرة. بنزم فزيلة أبو هريرة رضي الله عنه وي إمام ترمزي إمام نسعيد رواية رولة رسول صلى الله عليه وسلم سكسان ولي قال يوزيتا نو بدي كسانو باني بيو كسا ميركي. رسول صلى الله عليه وسلم تبقوسو كوتاسو كي چاتا قرآن ياد چاتا يوالك رباسي چي دي طولو كي دا غو مركمو. ويا رسول الله مات القرآن يا دوي سدي دسرا ما معك يا فلان. ويا مات بلاني سورة بلاني سورة أو سورة البقرة لا تيات. رسول صلى الله عليه وسلم معك سورة البقرة؟ سورة البقرة يا دوي نعم. هو بس هيدا فذهب فانت أميرهم تي أميري. ندا ولك يا لك تبغى طولك كشرو أمير شو دسد لاسا؟ سورة البقرة دلاسا. شبغم فزيلة ور. عباس رضي الله عنه خبرك إمام أحمد داري وتر إمام مسلم إمام بيهقي نور كتاب وكنت شد حنين بغزاك رسول الله صلى الله عليه وسلم باني سورو أو مسلمان دير قد وطش
ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. تفصيل براش إن شاء الله. فدغرز مسلمانان ومن ديري أو من ديسي أو من دغا اللاوي إس فايدة لدرنك لدير والي زمكة دمان لا تنجشوا أو لا علي لميداننا نبقى يوخكي مؤمنان دير قد ورشي نو رسول صلى الله عليه وسلم عباس تاوي عباس هوازو كوي أو عباس تاوي ديوزي كتير عباس لن هواز أغلير تيزو أقول يا رسول الله صوته ومرتوج يا أصحاب السمرة إيه أغوني والو شلعيب أخوك تاسو بيعت كده بيعت الرزوان التشيو أو يدعو توجي يا أصحاب سورة البقرة إيه سورة البقرة والا وما وازكو دغم وتوج إيه بيعت رزوان والو سورة البقرة والو ورسول سمي ورتوجي دخوا هغه وخت چې جنگ ګرم شوی دی ورته وویل چې راځئ او دا خلک رامات شو. الغرض دې چې رسول صلی الله علیه وسلم دغه صحابه کرامو ته آواز وکړو پسه وایي سورة البقرة والا. یو روایت کې دام راځي چې من اخذ السبع چا چې دا اولني اووه سورتونه په دې باندې ځان پوه کړو دی زده کړو فهو حبر دی یو غټ عالم دی بیا دا ولني و سورتون ان دا باز فضائل شو دسا دا سورة البقرة او سورة البقرة مدني سورة باتفاق العلماء فدي من دا علماء اتفاق تا جدا مدني دي او بدي كي دو سوا شبقى تي آيتون دي او سلويخ ركوغان دي بدي كي او سورة البقرة دوهم سورة دا سورة الفاتحين بعد او په ټول قران کې اوږد سورۃ دی او په آیتونو کې اوږد آیتون په دې کې دی او په آیتونو کې غوره آیتون په دې کې دی چې کومه آیت آیت الکرسی مشهور نوم د دې سورۃ البقره دی. یو څو نومونه نورم دي السنام وچت قباء والذروه ذرون ملي زهراء لقيدون كستوري او ديتا الفسطات اموي الفسطات الطاء يعني طاء او طاء الفسطات او مشهور نومي كم يودي البقرة وجد اغي دارتش ديكي دغوات تذكيرا اغلي ده آغا واقعی چه آغا دا بنی اسرائیلو دا او برایش انشاءاللہ تفصیلن بنی نجدی و رزو کی مقصد دا دی صورت و موضوع آغا دا ایمان تفصیل او دی کافران و منافقانو تا دا ایمان دعوت دا ایمان دا نرولو نقصانات او غټه خبره ده د ایمان تفصیل او په ایمان کې غټه خبره په غیب باندې ایمان ساتل او سبحان الله دا یو خبره کدی کدی شي بعضو ملګرو ورونو یا خواندو سوچ کړی چې غټه موضوع کومه ده ایمان دی په ایمان کې بنیادی مسله څه ده په غیب ایمان ساتل نو سورة البقره قصه د غوا او سورة نوم بقره نو قصه د غوا او په هغې کې بیا دا دي چې د غوا سیسی راواخېسته په چای ووهله په مړی ووهله مړی راپاڅېد او خپل قاتل یې وخو په دې باندې چې ایمان ساتي نو هغه ایمان بالغیب دی چې دا خو مو لیدلي دي بیا دومره غټه خبره زه دا خو وړه خبره ده د غوا دا قصه ولا خبره خود غوا سیسی په مړی ووهله او مړی راپاڅېد او قاتل یې وخو نو ایمان بالغیب ته په ضرورت ښه مضبوط ایمان ته ضرورت
نو اولنی مقصد د دې صورت ټول خلکو ته دعوت ورکول د اسلام طرف ته او د اسلام نه علاوه چې کوم دین دی هغه وی پرې دی. دوی مقصد د دې صورت د اهل کتابو حقیقت بیانول، اهل کتابو کې کوم بیماریانې د هغه الله بیان کړي، خصوصا په چا کې؟ په یهودو کې. نصاراو تذکره په سورت العمران کې به ډېره دغه شان تفصیلي احکام پکې بیان شوي دي. د شریعت د منځه مسلې، د جهاد مسلې، د الله په لار کې مال خرچ کول د دې مسلې، د کورنۍ مسائل، طلاق، عدت، د خاون مرګ، د خاون او د ښځې جدا کېده، ماشوم د پیو ورکولو مسله، دا پکې تفصیلا بیان شوي. او بله دا خبره، انجام د خلکو چې دا دیني منلی دی او انجام د خلکو چې دا دیني نه دی منلی، دا پکې ذکر شوی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الف لام میم. الله علم دې د دې ټکو په معنی باندې. ذلک الکتاب، دغه پوره کتاب دی. لا ریب فی، هیڅ شک نشتی په دې کې. هدل للمتقین، هدایت د پاره د متقیانو. الذین یؤمنون بالغیب، متقیان هغه کسان دي چې ایمان لري په پټو خبرو. ویقیمون الصلاة، او پابندی کوي د منځه. ومما رزقناهم ينفقون، او داغه سنه چې ورکړي دي ورته منګاوي خرج کوي. والذین یؤمنون، او هغه خلق دي چې ایمان لري. بما انزل الیک، په هغه څه چې نازل کړی شوي دي تا ته. وما انزل من قبلک، او پاغه سچ نازل کړی شوی دی مخکې ستانه. وبالآخرته هم یوقنون، او په آخرت باندې هغوی یقین لري. اولئک علی هدى من ربهم، دغه کسان په هدایت دي د طرف د رب د دوی نه. واولئک هم المفلحون، او هم دغ کسان هم دوی کامیاب دی. و دی مبارک دوره که بزمون طریقه دی چی صورت با تقسیمو دیت پوری دیت پوری دی بید اگه حاصل موضوع بینو، او با ایک فواید او حکم او حکمتون او احکام او بینو. دا سورت البقره حاصل دې ته بیان کوم، د یو آیت نمبر یو نه د یو کم دیرشم پورې، 29 نمبر آیت پورې په تادی سره دا خلاصه. اولنی کار دا دی چې انسانان په څو ډلو کې تقسیم کړو؟ په دریو کې. مؤمنان به د هغوی صفات بیان کړو، کافران او دریم سوک منافقان، او بیا دا غوی صفات الله بیان کړي. چې کله دا درې ډلې ذکر شو، الله د هغې نه به ټولو له دعوت ورکو چې راشي بندګي د چا کوي؟ د الله سبحانه وتعالی. یا ایها الناس اعبدوا ربکم، دا روان دي دا آیتونه. یهودو به شک کو، منافقانو به شک کو په دې قرآن کې. الله چیلنج ورکوي که ستاسو پکې شک یو، دې په شان قرآن راوړي، د دې صورت په شان صورت راوړي. بیا الله یره ورکړه کافرانو ته چې دوی به داسې جهنم ته الله اچوي چې هغه اور به بلیږي په چا باندې؟ په انسانانو او په کانو.
بیا الله سبحانه وتعالی بدله د مؤمنانو ذکر کړه چې چا د قرآن منلی دی او په دې قرآن کې شک نه دی کړی، هغو له به الله څه وکړه. د هغې نه به د الله بیا یو مثال بیان کړو، یو ناشنا مثال، یا د هغې نه به د الله سبحانه وتعالی هغه حکمت بیان کړو چې ولې زه په قرآن کې مثالونه بیانوم. نو الله وایي د دې سره د مؤمنانو ایمان ډیریږي او د ګمراهانو خلکو ګمراهي ښه ډیریږي. په یو کم دیرشم نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی بیا دا خبره بیان کړه چې ولې دا خلک د هغه رب نه انکار کوي چې هغه پیدا کړی دی، هغه به مړ کوي او بیا به پیدا کوي. په دویم پیر نو دا خلاصه شوه د دغه یو کم دیرش آیتونو لنډه دا شو. اچا په ذهن کې کیناسته ته وایه خالص اولنے کر دو شو چې خلک درې ډلو کې تقسیم او کافران ټول ته دعوت ورکو چې بندگی د الله کوي. نه بیا هغه خلکو له چیلنج ورکو کوم چې په دې قرآن کې شک کوي، بیا انجام د کافرانو او انجام د مؤمنانو، بیا حکمتونه د مثالونو د بیانولو، او بیا په آخره کې څنګه د هغه رب نه انکار کیږي چې هغه د انسانان پیدا کړي دي او بیا به مړ کوي او بیا به پیدا کوي. او اوس به تفصیل لرا شو. د سورت په اوله کې دي الف لام میم، او د هغې سره ما دا وایي چې الله عالم دی د دې ټکو په معنی باندې، او دي ته حروف مقطعات وایي، لکه الف لام میم، الف لام را، صاد، قاف، یاسین، طه، کاف، ها، یا، عین، صاد، دي شي نور. او په یو کم دیرش سورتونو کې داسې راغلي، یو کم دیرش سورتونو چې هغه دي شروع شوي. د علماو په دې کې ډېر اقوال دي چې دې څه مطلب دي. بعض علماو دا دې سورت نوم کوم سورت چې شروع کی، بعض وایي چې دا د الله نومونه دي، او بعض وایي چې د هر ټکي خپله معنی ده، د الف نه الله، د لام نه رسول، د لام نه جبریل، او د میم نه محمد صلی الله علیه وسلم. او دا ټولې خبرې بې دلیلې دي. صحیح خبره دا ده چې د دې علم د الله سره دی، خو دا ذکر شوی دلته د چیلنج په شکل دی، تحدي په شکل، چې اے مشرکانو تاسو ځان ته ډېر فصیح او بلیغ وایي، نو د دې ټکو معنی بیان کوي. او په هغې باندې دلیل دا دی چې کله داسې ټکي راشي نو وروسته به چې تذکره د څه راځي، د قرآن. لکه دلته ألف لام ميم ذلك الكتاب، قرآن تذكروش سورة العمران كي ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب. وسورة الأعراف كاللوي ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك. فسورة إبراهيم كاللوي ألف لام را كتاب أنزلناه. فسورة السجدة كاللوي ألف لام ميم تنزيل الكتاب. فسورة فصلت كاللوي حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم. وسورة الشورى كي حميم عين سين قاف كذلك يوحي إليك. أو دي شنو نهار زي كي تدار تكي رايش ورسو بس تذكرة ده سده ده قرآن ده نو ده ده خبر مضبوطي چي ده اللا ده تحدي بالشكل واني بيان تلي دو سلوي چي نو قرآن ديس الفاظ ورولو تسزورت تي چي معنى سرب اللا تمعلومة نه دا خو کمیش مونږ نه کمې نه دي.
او کدا کمی وی او نقصان وی نو پاغه ټیم د مکی مشرکانو ډیر ردونه کړی په دې قران باندې او په پیغمبر باندې خو چرته یو ځکه دارد نه نکړی چې اے پیغمبر په دې کې خودی سه الفاظ دي چې داسه الفاظ دي دې سره چرته غوی نه نکړی دلیل چې عربی ژبه کې دې سه الفاظ دي او داسه کمی نه دی ذلک الكتاب دغه پوره کتاب الكتاب کالف لام میم دا دیر پاره چې کامل او پوره کتاب خدا کتاب نږدې دی که لرې دی دا کوم کتاب چې موږ سره دی دا نږدې دی که لرې دی نږدې دی په دې کې تاسو شو په شک کې وایو چې اوس وایو چې نږدې دی که نه دی خو نو بیا خو په کار چې ویلو چې هذا الكتاب لا ریب فیه دا کتاب وایي ذلک هغه کتاب نو د هغې ډېر جوابونه یو جواب دا دی چې د ملګري وایي چې اشاره ده هغه کتاب ته چې هغه په لوح محفوظ کې دی قرآن خو اصل د هغه ځای نه راکوشي ذلك الكتاب كتاب طلع ذهن كي تستاكم كتاب تد قرآن تذكره كي يستا ذهن كي شكم كتاب توي ذلك الكتاب اللو يدغى أغيته إشارة بلا دا چه كافران نخل لري دي كده ذلك الكتاب او دي سي كي جم داربي بلغت كي دا جايز دي چيو نجدي شي تا إشارة دا لري وكي جائز دی لا ریب فی نشتی شک پا دیک دا بیشک دا اللہ لطرپنے و دا اللہ خبری او پا دیکی شک کول کما مولی شکو میں دید ایسا انسان کفر توسی هدل المتقین ہدایت تے دا پار دا متقیان دا ہدایت خبر غمخ کی تیرہ شئیر کم سورت کی سورت الفاتحہ کی ہدایت مسائل دیتے ہیں خوص وہ ہدایت تیر متقیان دو پار آلتا دا حکمت او فائدہ آلتا تا ہدایت وقت دیتا ہدایت وقت اہدینا الصراط المستقیم اوخی منتلار نیغا ذالک الكتاب دغا کتاب نیغا لارتا دیرہ مسئلہ لری لانا لہ ہدایت ہوتا ہدایت سدے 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 نانا ذالک الكتاب دغا دیکھنے لرنا خبر ہے قرآن دے ہدایت کتاب تھی للمتقین بچہ دا پارا دے متقین دا پارا سوال پجلے کی دارا جی چھ قرآن خو ہدایت تیر طول انسانان دا پارا نو دلتا صرف دا متقیان ولی ذکر کی گی جواب دا دے چی متقیان دا دے ہدایت نا فائدہ آخلی ہدایت خدا دے طول دا پارا خو طول خودی فائدہ نا آخلی کنا دا قرآن ہدایت تے دا کافرانو دا پارا دا یہود و نصارو دا پارا دے کنا دے خودی فائدہ نا آخلی بیاد عام مسلمانان دا پارا ہدایت تے خو عام گناہگار مسلمانان چاہو کی پریزگاری نے خودی فائدہ نا آخلی تقوى دار مسلمان انتسا اخلي فايدتي اخلي او تقوى ستوي ده دي وبارك زمان تفسيري بيانون يلده كذا تفسيري كورش ومن تصرف دري سلور درسون وبي بديكي كو تقوى تعريف ده پرزگار انسان صفات او لا بوركي دلسا دي وزمان بيانون الحمد لله دري سلور بيانون او اوري خلن ده ده تقوى دي توي چي تا ده لا ده عذاب او بخبل منز كي سجور كي دیوال دیوال جوڑی کی پس بانی دا اللہ پا عمر بانی چی سیر تیویلی چی دا کوا آغا کوا چی رسن منہ کڑا آغا ما کوا بعضو دین مشرانو پا سلفو کی رغون تپوشی تقوی ستو وی چی تپا دیسی لار تلی چی غنی پی وی او تلی وی تسکی نوی کل یوزی تا توپا ام کل بلزی تا کپڑی مو چی تکلی وی دیتا تقوی وی سنگ دی تقوی وی چی تب دی گناون نزان دقشان بچکے لگتا چی پہ اولار روانے و پہ غنی پرتیت دی زان بچکے دقشان بزان دی گناونو نا بچکے بیدلت دا حکمت واوری چی سوچ سڑیو کی دا فائدہ روزی قرآن بلکل پاک خبری دی پہ دی غزم ایمان دے کنا چی قرآن سری پاک خبری
دی پاک خبرو لا پاک زی پکار دی واغه د تقوا دار خلکو زلون دی دا د ذکر د نه یخو دی کیونه پک جمع کیږي چې پاغي کی ګناونه او پای کی سندری پای کی ټنګ ټکوري پای کی زنا فحاشی پای کی غلط عقیده غلط نظریات غلط سوچونه د ذکر قران نه پاتې کی نو ذکر سوی هدل للمتقین متقین زلون پاک دی چی زلون پاک تھے نو قرآن پا دغا پاک زلون کی زیئی بلا فائدہ کل چی ستا پا زلون کی تقوی رالا قرآن با دغا زی کی زیئی تالا با فائدہ درکی لکا باران چرا وریگی نو کم زمکت فائدہ اخلی چا غزمکا برابری والذي خبث لا يخرج الا نكدا چیز مکه خراب یو پسریم خراب یا یو زمکه ده بالکل لواره سخت زمکه ده صفای داخلی ده وبونه نه نه دی خلق فایده غستش نه دی زمکه فایده واغست نه وبا زیگی نه بده غزیکی خوچه مزیدار زمکه مزیدار خوری پایی که مزیدار فصل راخیجی نزمکم فایده واغسته ده وبونه انسانانم فایده واخری ده وبونه سارویم فایده واخری ده وبونه چی کل زیب برابری یلا کستا ده زلب برابری نو ده قرآن ده بری نر روان ده مثال ده باران ده او ده زمکی مثال ستا ده زلب ده نو کستا ده زلب برابری نو ده باران چی کم روان ده قرآن ده بستا پده زلکی زیش پا دی ورسی لی زمان دا دوره اصل دا دی قسم فواید و حکمتون دا پاره دا بیا اللہ سبحانه وتعالی دا دی پریزگار و خلق و صفات ذکر کردی چی دا متقیان سوک تی الذین یؤمنون بالغیب آغا کسان چی ایمان لری پا پتو خبرو داولنی صفت تی ایمان بالغیب دا ایمان مغز سی دے کن آغا دارے مغزی سرے پا غیب و ایمان زکر چھ ہر سر غیب سر تعلق ساتھی آخرت پانے زمانگی ایمان دے غیب تھی پا اللہ زمانگی ایمان دے مگن دے ریجرے قرآن پانے زمانگی ایمان دے دا سنگ را کشوے دے پس طریق جبریل را وڑے دے اگر تفصیل او جبریل نمگ لی دلے نپا وقت کی منگو قبر کی در نسکی گی سنکی غیب تھی جنت او جہنم غیب دے نوچی داری تدر کرو بے پاتی بکی سشو او دیسی چی ہر خبر اخکارشی بے خوی کافران امنی خو منگا وغو کی چکم بنیادی فرق تاکہ داری چی مک بغیب و ایمان ساتو الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةِ او پابندی کئی دمانزا جو امرو کن دے دے اسلام اندل تیم ذکر کو توحید ذکر شو ایمان بالغیب توحید دے کنا نو دا دا اسلام اولنے رکن دے دویم رکن دے اسلام اگر منز دے نو دلتے منز ذکر کو دا منزے تفصیل او طریقہ اگر منگا پا عام درسون کی بیان کردے دے جلا زید اگر تفصیل نئے وَمِمَّا رَزَقُنَاهُمْ يُنفِقُونَ او دا اگر سنة چی ورکڑی دی منگا غویتا خرچکی جی سوال منگور کری دی پایی که مال لگئی یو سڑے بوی چرا مال لگئی دوم را غٹا مسئلہ ہو چا اللہ دی اولینی آیتونو کی ذکر کرد وروس تا بای ذکر کرد دا قرآن دا طریقہ دا چی دی خبر لدیر ترجیح ورکی دا خرچک اول ولی زکر چی دا دی دلاسا امت مخ کیزی دا دی دلاسا قومون مخ کیزی چی کل پا امت کی بیماریانی ختمی شی او دا بیمارانو علاج پا کی گی او غریبی ختم شی او تعلیم پا کی عام شی او دا کندو حاجتون پورا شی او دا یتیمانانو حاجتون پورا شی او دا غریبانانو حاجتون پورا شی امت پا مخی تلار شی او چی کل پا امت کی دا مسئلین و امت مخ کی نشید لے ذکر دی خبری لے قرآن دے زور کرے وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ تقوى دار آخر دي چه ايمان لري باغسة جنازل كلا شوه ده تاتا او غسره قرآن
او هغه وحي ده او په وحي کې دنه قران او حديث دوانه راځي. وما انزل من قبلك او باغس چې نازل کړی شوی دی مخکستانه مخکې آسماني کتابونه چې سمري په ټول زمونږ ایمان دي غون ایمان دي زمونږ بایبل غون څه مطلب دی چې مونږ ته دغه ټولو تفصیل نه دی معلوم خو زمونږ ایمان دی چې آسماني کتابونه الله د پیغمبرانو په ذریعه قومونو ته ورکړي د بعضو نومونه چې کوم مونږ ته خوښ شوي دي په هغې باندې زمونږ تفصیلي ایمان دی او د کومو نومونه چې نه دي خوښ شوي په هغې باندې زمونږ ایمان دی لکه تورات زبور انجیل صحیفې د موسی علیه السلام صحیفې د ابراهیم علیه السلام په ټولو باندې زمونږ تفصیلي ایمان دی او په دې نورو باندې زمونږ غوڼ ایمان دی اگر که مونږ ته نومونه نه دي معلوم وبالآخرة هم يوقنون او باخرت باندې غو ایمان لري باخرت باندې ایمان پدې کې د نړۍ خبرې راځي او چې کله انسان مرشي د قیامت راځي ځکه حدیث کې راځي چې کله د انسان مرشو فقط قامت قیامته د قیامت راځي او دې ته وړوکی قیامت وي دا وړوکی قیامت ته غټ قیامت هغه دی چې به ټول انسانان به پاسي زمان دا ایمان دا پا دی خبر آوان چی مرگ برازی دا مرگ نباد بی حساب کتاب دا اللہ تا مخامخ کیده دی او بیا دا برزخ زندگی دا او بیا دا غیر نباد پا قبر کی دن عذابون مشتی او نعمتون پا کی مشتی دا ای خطف سل بمخ کی رازی قبر دا عذاب نا انکار کول دا دا جاہلان و خلقو کار دا قبر کې عذاب مشتی او په قبر کې نعمتونه مشتی دا غینه باید بیا الله سبحانه وتعالى ته مخامخ کېدلی او بیا عملنامې تقسیمېدلی او تله به لګي او پولی سیرات به لګي او الله به خپل حساب کتاب لراځي او یا به جنت او یا به جهنم وي په دې ټولو خبرو باندې زموږ ایمان دی وهم بالآخرت هم یوقنون او دا شکر دی الحمدللہ چی اللہ منتر دین نصیب کرده و پا دی که دا عقیده دا آخرت تی و دی دلاز پا انسان بانی هر مشکل آسان شی او صبر کئی او انتظار کئی او پا شوخ کی چی دا غرب سر ملاقاتو کم او پا شوخ کی چی دا غرب وین من قیامت پورز او پا جنت کی نو پا یو تم پا یو امید بانی نیسی او کچر تا دیسی نوی نو بیزا منگ دلائس اخپون ایسو منکی دیو زکر منگ بوئی چی ملکی گو قصص شوا ختم شو اولائک علا مدم ربیم دغکسان پا هدایتی دا طرف درب دا دوینا اللہ دی سونی چی دوی سر هدایت تی وی دوی پس دی پا ہدایت تی مطلب دا ہے چی پا ہدایت مانے خمز بود تی ذکر اللہ وی علا ہودن علا خودی پر جل پاسا دا خدا کسان پا ہدایت دی پا ہدایت ندائی چی دا پا ہدایت مانے مضبوط تی و اولائک هم المفلحون او هم دغ کسان هم دوی کامیاب دی امام ابن قیم رحمه اللہ وی وی چی پا کمزی که اللہ دا خبر کری چی دا کسان کامیاب دی نو لازم دا غیر مخ که دا کامیابی اسباب ذکر کری صرف پا دی ذکر نو قرآن پا هر ذکر اور روان درسونو که انشاءاللہ راش نو دی ذکر اللہ وی دا کسان کامیاب دی دا صد اللہ سا کامیاب دی اگر مخ کی ذکر شو چی اگر کم کم صفات تی ایمان پا غیب منز خرچ کول دا اللہ پلار کے قرآن او دا غیر مخ کی کتابونو بانی ایمان آخرت بانی یقین دا پینز خبری دا کامیابی سبب دے اللہ سعال تعالی دا کامیابی منتم نصیب کے اوپا دے بانی بلا درس ام ختم کو پا دے پینز نمبر آیت بانی انشاءاللہ سواب دا شپگم نشورو کو اللہ سعال تعالی دے من پا قرآن بانی پوک اللہ سعال تعالی من توفیق را کی قرآن و حدیث من عمل کولو هذا والله عالم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.